ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين زما ډیر پر دین مینو مسلمانانو ورونو او خیندو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مسنون سلام سورستا ز سمیع الله یو ځل بیا ستاسو درانه حضور ته حاضر یم غواړم دا چې تاسو ته د میراث په حواله باندې مختصره وینا وړاندې کما الله جل جلاله سا ز دعا کوم او خواست کوم د الله رب العالمین سا چې ما ته د قرآن و حدیث مطابق وینا کولو توفیق راکی او بیا د الله جل جلاله موږ ټولو مسلمانانو ته په دې وینا باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی زما عزتمندو په مخ کې آیاتونو کې دوه آیاتونو باندې مخ کې د میراث د سورۃ النساء یولسم نمبر آیات او دولسم نمبر آیات باندې د میراث او د رقم د حصو او د خاوندانو د حصو هغه تفصیل وسو د سورۃ النساء آیت نمبر یولسم او د رقم آیت نمبر دولسم کې د هغوی دوو آیاتونو متصل آیت نمبر دیارلسم او دا رقم څورلسم کې الله جل جلاله د میراث په آیاتونو باندې د ترغیب او دا رقم تخویف الله بیانوي ترغیب الله هغه چاته ورکوي بشارت الله هغه چاته ورکوي زیری بشارت اخروی د آخرت زیری الله پاک هغه چاته ورکوي چې کم سړی په دغه آیاتونو د میراث باندې یو سړی عمل وکړي نو الله جل جلاله هغه ته زی بشارت ورکوي اخروی د جنت زیری الله ورکوي او کم سړی چې د الله جل جلاله په دغه آیاتونو باندې عمل نه وکړي او د الله د صریح آیاتونو نه یو سړی مخ ګردانی وکړي رو ګردانی وکړي مخ واړی د الله د ښکاره حکمونو نه او د ښکاره آیاتونو نه نو الله جل جلاله هغه ته تخویف اخروی ورکوي او الله د جهنم او هغه زیری او بشارت الله ورکوي د جهنم خبر الله ورکوي چې کوم سړی د الله د آیاتونو سمخ اړي سورۃ طه کې الله فرمایي من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى الله جل جلاله فرمایي چې څوک زما د آیاتونو نه مخ واړی مخ وګرځي زما د ذکر نه زما د آیاتونو نه فإن له معیشة ضنكا یقینا زه به وده ته تنګ ژوند ورکم تنګه زندگی به الله ورکم په دنیا کې به زندگی او ژوند ور تنګ کم ونحشره يوم القيامة أعمى او د قیامت په ورځ باندې بدای په سترګو باندې ړوند راپورته سي او کله چې راپورته سي یقول یا ربي لم حشرتني اعما دی به وایي اے الله اے زما ربا ولې دې زه ړوند راپورته کم وقد كنت بصيرا او زه خو په دنیا کې ما لیدله
او بروغ سترگو علاوم په دنیا کې او اوس د قبر نه راپورته سوم په سترگو ړوند ولمه ړوند یمه. الله جل جلاله ته به وایي، الله پاک به په جواب کې ورته ووایي، دا رقم تا لره زموږ آیاتونه راغلي وله، فنسیتها نو هغه تا هېر کړي وله، وکذلک الیوم تنسا نو دا رقم به نن ته هم دغسې هېر سي. په دنیا کې زما د آیاتونو نه دې ځان ړوند کړی ولو مخ دې اړولی و، نو دغسې به د قیامت په ورځ باندې هم ته دغه ړوند راپورته کېږې. څنګه چې دې زما آیاتونه چې دي هغه هېر کړي وه، دغسې به ته هم دغه نن هېر سي. ویل جزاء من جنس العمل، څنګه چې دې عمل کړی و هغسې به دې جزا یي. نو زما عزتمندو مسلمانانو وروڼو، دغه د میراث په حواله چې کوم آیاتونه ډېر ښکاره ډېر واضح آیاتونه او ښکاره او صریح نصوص او آیاتونه او احادیث، نو د دې څه چې یو سړی روګردانی کوي مخ اړوي، نو هغه به د قیامت په ورځ باندې الله جل جلاله به په دنیا کې ژوند او زندګي به الله ورتنګ کړي، او دا رقم او د قیامت په ورځ به الله پاک ړوند راپورته کړي او الله پاک به پریږدي او هېر به کړي. دې آیاتونو کې الله فرمایي، وایي تلک حدود الله، دا کوم چې مخکې بیان سو دا د الله حدود دی، دا د الله احکام وله، دا د الله پولې دي، د الله پولې، دا د الله حدود دي چې الله جل جلاله تا ته ټاکلي دي. ما یطع الله ورسوله، وایي څوک چې د الله خبره ومني، ورسوله د الله د رسول خبره په دې باره کې ومنله، کم حدود چې الله ورته ټاکلي دي او کم حدود چې د الله رسول ورته ټاکلي دي او در دې وروا نه وښتئ، دا یې نه که پایمال، د الله حدود او د الله پولې یې ماتې نه کې، پر هغې نه وروا وښتئ، کم حدود چې الله او د الله رسول ورته ټاکلي دي. ومن یطع الله ورسوله، او چا چې د الله خبره ومنل، ورسوله او د الله د رسول خبره ومنله. دا د میراث مسایل چې څنګه قرآن کریم کې راځي درې آیاتونه، دا رقم د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث چې دی په دې باندې بخاری و مسلم او دارکم ابو داود و ترمیزی کی کتاب الفرائض په دې باندې لوی لوی بابونه دي او مستقل کتابونه دي په دې باندې. نو چا د الله خبره ومنل، د الله د رسول خبره ومنل، دا مخکې آیاتونو د میراث په حواله باندې خاص کر او عموما په هر خبره کې، نو ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار، الله جل جلاله به داخل کې جنتونو ته چې بهیږي به لاندې د هغه نه نهرونه، نهرونه به بهیږي، داسې جنتونه به وي چې د هغې د بنګلو لاندې او د هغې د اشجارو د درختو لاندې بیا نهرونه چې دي هغه به بهیږي. وذلک الفوز العظیم، الله جل جلاله فرمایي، دا ډېره لویه کامیابي ده چې چا ته ور په برخه سوله، د الله د حدودو لحاظ یې وکړي او د الله د نصوصو د الله د آیاتونو لحاظ یې وکړي او په هغې باندې عمل وکړي، هغه اطاعت یې وکړي، خبره یې ومنل د الله او د الله د رسول او په هغې باندې عمل وکړي، جنت یې حاصل کړي او د جهنم نه بچ سو، ځان یې بچ کړي. بل آیات کې فرمایي، فمن زحزح عن النار و ادخل الجنة فقد فاز، څوک چې د اور نه بچ سو او ادخل الجنة او جنت ته داخل سو، نو فقد فاز، الله وی دی کامیاب سو. او دلته الله جل جلاله فرمایي، وذلک الفوز العظیم، او دا کامیابی د لویه، دا ډیره لویه کامیابی ده چې دې سړي ته ور به برخه سوله. او دویم آیات کې الله پاک تخویف او اخروی ذکر کوي، د هغه چا دپاره، د نه منونکو دپاره، چې څوک د الله حدود نه مني او څوک د الله حدود چې دی د هغه نافرماني کوي او د الله پولې ماتوي، ورباندې ور اوړي، د الله ورشو ماتوي، د الله ورشو پایماله کوي، دا د الله ورشو ده، کوم شیان چې الله حرام کړي دا د الله ورشو ده، د الله پر ورشو به نه ور اوړي او د الله ورشو به نه پایماله یې. الله چې کوم حدود تا د ټاکلي دي، در هغه حدودو او در هغه پولو به نه ور تیریږې. وایي ومن یعص الله ورسوله، وایي څوک چې نافرماني کوي د الله او د الله د رسول نافرماني کوي،
عصیان کوي، مخالفت یې کوي، نه مني د الله او د الله د رسول خبره، نه مني میراث په باره کې. آیاتونه په میراث پسې ټچ دي، او دا د میراث په باره کې چې دي، الله جل جلاله فرمایي یو سړی د میراث حکمونه نه مني. الله چې چا ته حصې ورکړي دي، دی نه ورکوي، نو دا خو د الله د حکمونو نه مخ اړول دي. او دې ته ویلی سي عصیان، او دې ته ویلی سي نافرماني، چې یو الله جل جلاله لور ته حق ورکړی دی، یوه لور دی نیمی مال به دا وړي، او الله جل جلاله چې دی خور ته حق ورکړی دی، مور ته یې ورکړی دی، او ښځې ته الله حق ورکړی دی، یا نه ته یې ورکړی دی، نو چې دا حقوق الله او د الله رسول ورکړي دي، او یو سړی نه ورکوي، نو دا خو مخ اړول دې ته ویلی سي، دې ته نافرماني ویلی سي، او دې ته د الله د آیتونو نه مخالفت ویلی سي، سړی مخالفت، ښکاره مخالفت دې ته ویلی سي. ومن یعصی الله ورسوله، او څوک چې نافرماني وکړي د الله او د الله د رسول نافرماني وکړي، ويتعدى حدوده، او د الله جل جلاله در حدود ور تیر سلو، بالکل د الله حدود مات کله، د الله احکام مات کا، او د الله پولی مات کله، دا خو د الله حدود دی چې الله جل جلاله چې دی، او د ښځې دپاره دا حصه مقرر کړې ده، د خاوند دپاره مثال دا حصه مقرر کړې ده، د مور دپاره مثال دا حصه مقرر کړې ده، دا خو د الله پاک قانون دی، دا خو د الله دستور دی، دا خو د الله حدود دی. یو سړی ويتعدى حدوده، دی د الله در حدود ورپورې واتی، ور تیر سلو، هغه پیماله کړلو، ويدخله نارا خالدا فيها، الله جل جلاله به دی داخل کړي ور ته داسې ور، خالدا فيها، وایي چې دی به همیشه یې په اور کې. څونی سخته خبره ده زما عزتمندو، ډیره سخته خبره ده، ډیره سخته خبره ده. یدخله نارا خالدا فيها، داخل به کې ور ته همیشه به یې په دې اور کې. وله عذاب مهین، او د دره به عذاب دی مهین، سپکوونکی، ذلیلوونکی، خوارونکی، داسې سخت عذاب به ورته ورکړي چې په هغه عذاب کې به عذاب هم وي، او سخت اهانت به وي، او د ده به سخت تذلیل وکړي، ډیر به ذلیله، او ډیر خوارونکی، ډیر رسوا کوونکی، او ډیر شرمونکی عذاب به الله جل جلاله دې سړي ته ورکړي چې یو سړی د الله حکمونه نه مني. الله یو چا ته حصه ورکړې ده، او دغه حق دی، دغه حق دی. او حدیث کې راځي چې الله جل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، او چې حقوق ادا کړي او حقدارانو ته، ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، الله جل جلاله تاسو ته امر کوي چې تاسو امانت خپل اهل ته ورسوئ، دغه حصه ده، دا دغه حق دی. ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه، حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي، بشک الله جل جلاله چې دی هر حقدار ته الله حق ورکړی دی، دا خو دغه حق ده، که ورور دی او که خور ده، او که پلار دی که زوی دی، او که ښځه ده که مور ده که انا ده که زوجه ده که لور ده که د زوی لور ده، دې ته الله حق ورکړی دی. ان الله قد اعطى كل ذي حق حقا، الله هر حقدار ته خپل حق ورکړی دی. نو یو سړی وای یا زه نه ورکوم، الله ورکړی دی، نو مسلمانی څنګه مسلمانی سوه؟ یو مسلمان د مسلمان بچی، پر قرآن می ایمان دی، پر قرآن ځان قربانوم، سر پر ورکوم، لیکن حکم یې نه منم، چې الله کم چاته حق ورکړی دی هغه ته زه حق نه کوم، پر هغه باندې جابرانه قبضه چې د هغه پر هغې باندې دعا کومه. نو یو مسلمان که غاړې خلاصوي، نو صرف د آخري حالت کې دی دغه یو شرعي وصیت وکړي چې وروره، د هیڅوک ماته پایده نه راکوي، نه ماته زامون پایده راکوي، نه ماته لوڼې، زما به ښه څوک نه راځي، زما د الله او د الله د رسول سره چې کوم تعلق دی، رابطه ده، هغه چې څنګه وایي زما هغه فیصله قبوله ده، د هغه د فیصلې مطابق چې دی تقسیم وکړي. یو عالم را وغواړي، هغه دې خپل ورثه وارثان ولیکي، او هغه دې په شرعي طریقه باندې در تقسیم کړي. نو زما عزتمندو، دا ډېر مهمه مسله ده، او دا ډېر سری آیاتونه دي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو مسلمانانو ته
د دې د فهم د دې د سمجھ دی الله را نصیب کی، او الله دې موږ ته د دې علم را نصیب کی، او بیا دې الله پاک موږ ته ټول مسلمانانو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.